السلام علیکم جګرن کو ځاش فق بنګا شوزل بیا تاسو خپل پروګرام کې بدل کې هر کله ما څنګه تاسو ګوري چې موږ په دغه اسلام آباد نه تاسو ته مختلف ایونټ سم خو مختلف چې پارلیمنټریان چې کوم ایشوز چلیږي کوم صورتحالي اسلام آباد نه هغه تاسو په نظر کې راولو خو دی وخت موږ د رفا یونیورسيټي انټرنیشنل کې چې کوم جاب فیر په ولې سره کومه خبرو کو نو خبر نتورک نن سبا په هر یونیورسيټي خصوصي بلنه بنې دغه کې ولې چې سټوډنټ ډېر زیات دلچسپي اخلي کاغه انټرنشپ کې وی اوس خاص کر کیم ټیک په حواله سره هم زموږ خبر چې کوم هغه د په حواله سره راځي او دلته کې یو اکیډمي یعنی یو اکیډمي په نوې انداز سره چې کوم کیوان حامد راج صاحب په سربراهي کې دغه کېږي نو په حواله سره هم سټوډنټس ډېر زیات دلته افته رجحان شوی نو موږ کوشش نن دا و چې یو خو تاسو ته په دې حواله سره هم لږ اویرنس درکو او بیا هغه نه علاوه چې کوم سټوډنټس ذهن دی سټوډنټس چې کوم په دې حواله سره وی ویل څه غواړي او هغې ذهن کې څه دي نن سبا چې کوم ډیجیټلایز دور نه پس اے آی هغه کې څه حایل کېږي یا هغه باندې پریشر شته نشته او هغه ټیلنټ هم تاسو ته مختلف هغه موږ په دې پروګرام کې ښیو نو موږ سره اوسئ او دې پروګرام نه به تاسو ډېر خوند هم واخلي او ډېر معلومات هم تاسو ته ترلاسه شي موږ سره اوسئ السلام علیکم وعلیکم السلام موږ ته پکې یوه پوښتنه میلاو شوه موږ پښتو کې اوس خبرې کوو کوم ځای مردان دلته رفا یونیورسيټي مونږ اسلام آباد کې اوسو بچپن دلته پیدا شوي او تاسو هغه تعالی کا سیفټي حواله سره څه داسې هغه نن ورکول غواړي روڈ سیفٹی اصل کې ډیر غټ مسله ده پاکستان کې اوورال پورا ورلد کې خو زه ریپرزینټ کوم اسلام آباد ټریفک پولیس لا نو روڈ سیفٹی لپاره ما دا کړی دی چې خلک ځان فیملی لپاره خپل ځان خیال ساتي چې خلک صحیح گاڑی چلائی سیٹ بیلٹ استعمالی ہیلمٹ استعمالی چې خپل سیفٹی لپاره اور فیملی لپاره استعمال کی اور اوورال انشاءالله الله دیو کی چې دا کمپین زما مخکې ډیر لاړ شي چې خلک پوه شي دې خبرې باندې موږ تاسو مخکې انشاءاللہ کیا ذہن میں لے کے آئی ہیں آپ میرا بیسکلی مقصد یہی ہے کہ کھانا جتنا کم سے کم ویسٹ ہو سکے اسی ٹائم شادی کے ٹائم بعد میں تو کچھ لوگ ڈونیٹ بھی کر دیتے ہیں لوگوں کو دے بھی دیتے ہیں لیکن ضائع ہوتا ہے وہ اس طرح سے اس کی حالت بچتی بھی نہیں ہے جس طرح سے لوگ ڈونیٹ کرتے ہیں تو اب جیسے میرے یہ باکسز ہیں اب یہ اس طرح کے اب اس کا یہ کانسیپٹ ہے کہ جیسے کہ آپ سے اپنی پلیٹ میں آپ کا کھانا ختم نہیں ہو رہا تو آپ اپنا جو کھانا ہے وہ اس میں ڈال کے اپنے ساتھ یا تو گھر لے جائیں یا یہ میرا ڈونیشن بوتھ ہے اس میں آپ کسی کو ڈونیٹ کر دیں تو اس کے کام آ جائے لے آپ نے بڑا زبردست قسم کا ایک آئیڈیا لیا کہ شادی بیاہ میں کھانا ضائع ہوتا ہے پلیٹ میں اتنا ڈالا جاتا ہے پھر آدھا رہتا ہے آدھا انہوں نے کھایا ہوتا ہے پلیٹ گندی یہ چیزیں تو اس میں واقعی بہت زیادہ ہوتا ہے تو آپ نے کہا کہ ایک باکس لیں اور باکس میں اس طرح چھوٹے چھوٹے جو چیزیں ہیں وہ بنا دیں اور اس میں آپ اپنے کھانے کے مطابق اس میں وہ کر دیں یہ آپ کا جی یہ اس طرح کے باکسز میں نے بنائے تو آپ پھر یہ حالوں میں جایا کریں یہ باکسز اس طرح تیار انشاءاللہ ایسے کریں آپ کا آگے پلان ہے ہاں یہ تو چیریٹی کے کام ہے مطلب کہ آپ ہاں ان کو میں آئیڈیا دے سکتی ہوں یہ اور وہ اپنی طرف سے آگے لا کے رکھیں لیکن آئیڈیا بیسکلی میرا ہو السلام علیکم وعلیکم السلام جمال نصر خان جمال نصر کم دے د سوات دلتا یونیورسٹی کے کم ڈپارٹمنٹ جی بیسیکلی ریمز ڈپارٹمنٹ سے تعلق ساتھ وہ ماس کمیونیکیشن زما ڈگری ہوا زبردست نو الطاف زمگا کم بے اغا لگے دلے دے اے وی ٹی چینلز والا آکے دے فارم فل کے کنا سے جی مختلف کسان روان انٹرویوانی کولی کسان سر نہ سنو انشاءاللہ وضو پام ڈکول نو سیر دا مخ کی سبب پلان انشاءاللہ خپل کریئر چې ایز ا جرنلسٹ او چې کوم دی به مخکې وړو خیره او ارادم دغه د دی فیلډ کې د راتلوم چې خپل خاورې خپل علاقې خپل جبې لپاره څه وکړو آج آپ لوگوں نے بھی ادھر اپنا وہ بنایا ہوا ہے مختلف یونیورسٹیوں میں تو اے وی ٹی خیبر نیٹ ورک جو ابھی تک کتنے اسٹوڈنٹس کو ہائر کر چکے ہیں اور اس فیلڈ میں ہر یونیورسٹی اپروچ بھی کر رہے ہیں تو آج کیسے دیکھ رہے ہیں آپ مجھے بڑی مکس سی فیلنگ ہے ایک تو میں بچوں کو دیکھ رہا ہوں ماشاءاللہ ان کا کانفیڈنس دیکھ رہا ہوں اور بڑے ٹیلنٹڈ بچے ہیں رفا کی اگر بات کریں ہم اور کہیں نہ کہیں اپنا ایک ٹائم یاد آ رہا ہے جب وین وی انیشیلی اسٹارٹیڈ تو یہی آج مجھے ان میں تھوڑی سی اپنی جھلک نظر آتی ہے
اور یہاں پہ پھر میں کریڈٹ کیوں دینا چاہوں گا خیبر نیٹ ورک کو کہ الحمدللہ ایک واحد ادارہ ہے پاکستان میں کہ جو ادارے کے طور پہ تو کام کر رہا ہے لیکن ایک طرح سے یہ بچوں کے لیے ایک انسٹیٹیوشن کے طور پہ بھی کام کر رہا ہے کہ بہت سارے بچوں نے بہت سارے لوگوں نے انیشلی جب سٹارٹ کیا تو دے ور کنفیوزڈ کہ ایگزیکٹلی انہوں نے میڈیا میں بھی کس میڈیم کے اندر جو ہے کام کرنا ہے، ترقی کرنی ہے. تو یہاں پہ کام کرنے سے یا یہاں پہ کام کرنے کے بعد آپ کی جو اسکل سیٹ ہے اس کو فلورش جو الحمدللہ خیبر نیٹ ورک کر رہا ہے، وہ چاہے پھر اے بی ٹی خیبر ہے، چاہے وہ خیبر نیوز ہے، چاہے الحمدللہ K2 ہے، وہ کمال طریقے سے کر رہا ہے. تو میں آج اس کو لے کے تھوڑا سا اپنی میموریز کو بھی لے کے بڑا خوش ہوں، بس بچوں کو دیکھ رہا ہوں کیونکہ اب جو ایک ایرا ہے ڈیجیٹل کا، اب جو بچے ایک مسکنسیپشن کا شکار ہیں کہ ڈیجیٹل ٹھیک ہے ڈیجیٹل از دا فیوچر بٹ اسٹل دیر از جو آپ کا سسٹینیبلٹی آف سیٹلائٹ میڈیا ہے اس کا سب سے بنیادی جو اشفاق صاحب ایک جو ہے کہ ایک طرح سے جو ایک اعتماد آج بھی لوگوں کو یا میسز کو سیٹلائٹ میڈیم کے اوپر ہے. ڈیجیٹل پہ آپ کو خبر آتی ہے تو آپ کو اس کے لیے بہت ساری اتھینٹیکیشن سورسز چاہیے ہوتے ہیں بٹ سیٹلائٹ پہ یہ جو اتھینٹیکیشن ہے یہ آٹومیٹیکلی ایک پروسیس کے تھرو آپ تک ایک پراپر خبر یا ڈاکومنٹیشن پہنچتی ہے. اور بچوں کو اب میں دیکھ رہا ہوں کہ تھوڑا سا اس چیز کا ریئلائزیشن اور ہماری خیبر نیٹ ورک نے کافی اسٹوڈنٹس کو مطلب ہائر بھی ہو چکے ہیں وہاں پہ ان کے انٹرنشپ کا ہو جو بھی ہو بہت زیادہ مطلب کہ اکیڈمک آپ تو ابھی اکیڈمک بھی ہونے کے ہے نا کم ٹیک بھی اس میں وہ ہے تو اس وجہ سے بھی آپ کافی بچے انٹرسٹ لے رہے ہیں. بالکل لے رہے ہیں اور میں وہی بات کر رہا تھا کہ یہ خالی ایک ادارہ نہیں یہ ایک اکیڈمی ہے بچوں کے لیے کہ بچے اس میں پریکٹیکلی جب ان کو اپروچ کرنا ہے یا پریکٹیکلی جب ان کو سیکھنا ہے سمجھنا ہے تھیوریکلی تو وہ پڑھ لیتے ہیں لیکن یہاں پہ الحمدللہ کہ پریکٹیکل فیلڈ میں آتے ہیں تو تب ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ مزید کتنا وہ اپنی صلاحیتوں کو نکھار سکتے ہیں. تو الحمدللہ یہ کریڈٹ اے بی ٹی خیبر کو K2 TV کو خیبر نیٹ ورک کو جاتا ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ہے آصف عظیم صاحب یہاں پہ پیرو کا وہ کرتے ہیں آپ ماشاء اللہ زبردست قسم کا ہے وہ جاری ہے. کس طرح دیکھ رہے ہیں بچوں کے انٹرسٹ اور اس طرح کے جاب فیئر کے حوالے سے کتنے بینیفٹس ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہاں پہ ایز اے اسسٹنٹ پروڈیوسر ریمز میں کام کر رہا ہوں اور بیسکلی جو جاب فیئر کا یہاں پہ آج جو ہوا اکیڈمیا اور انڈسٹری ان دونوں کی بریجنگ تھی. یعنی کہ یہاں پہ جو انڈسٹری آئی ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کو ان کے ساتھ انٹریکشن کرایا اور وہ کاؤنسلنگ وہ ایکسپیرینس جو انڈسٹری میں اس وقت ہو رہے ہیں اور ہمارے اسٹوڈنٹس کے ساتھ ڈائریکٹ جو ہے نا ان لوگوں کی کمیونیکیشن یہ بہت ضروری تھی. اچھا جاب فیئر جو ہم نے 2026 میں اپنا کرایا اس میں ہمارے جو اسٹوڈنٹس تھے اس میں میڈیا اسٹڈیز تھے, اس میں BS گیم ڈیزائن کے اسٹوڈنٹس تھے, اس کے علاوہ فلم پروڈکشن کے اسٹوڈنٹس تھے. یہاں پہ BS ڈیزائنس کے کافی زیادہ ہمارے اسٹوڈنٹس تھے, انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. بہت زیادہ پروجیکٹس ہمارے جو ہے نا وہ یہاں پہ ڈسپلے کیے گئے. وہ ڈیفینیٹلی آپ نے بھی ان لوگوں کے انٹرویوز کیے ہوں گے, آپ نے دیکھا ہوگا وہ ٹیلنٹ جو ہے نا وہ شو کاس جو کرنا تھا وہ ہائی لائٹ جو ہم کرنا چاہ رہے تھے وہ آپ لوگوں کی توسل سے ہی ہمیشہ سے ہوتا ہے. اور اس میں جو انڈسٹری کنٹریبیوشن ہے یہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہوتی ہیں. ہمارے بچوں کی جو انٹرنشپ ہیں, ہمارے بچوں کی جو جاب پلیسمنٹ ہیں, ہمیں یہ چیزیں انڈسٹری سے ریکوائرڈ تھیں. ہم لوگوں نے انڈسٹری کو انگیج کیا اور اپنے تمام اسٹوڈنٹس کو آپ کے سامنے. اور ہمارے خیبر نیٹ ورک کا مطلب خاص کر کم ٹیک بھی ہے اس کی پارٹیسپیشن کے بارے میں اور وہاں پہ اسٹوڈنٹس کے جو ہے وہ اس کی تھوڑا سا دیکھیں خیبر نیٹ ورک کی جو میں بات کرتا ہوں ہمیشہ سے وہ خیبر نیٹ ورک کو میں مختلف کیوں دیکھتا ہوں. میں تقریباً انڈسٹری کے بیچ میں تمام ہی TV چینلز کا دورہ ہوتا ہے ہمارا, ان کے ساتھ میٹنگز ہوتی ہیں. خیبر نیٹ ورک نے جو اپنے کلچر کو مینٹین کیا, ابھی بھی آپ جائیں گے تو جو خیبر نیٹ ورک کے اندر آپ کو وہ وائس ورثہ نظر آئے گا وہ آپ کو کسی چینل میں نظر نہیں آئے گا. اچھا یہی چیزیں ہیں کہ خیبر کی ہمارا ان کے ڈیفینیٹلی MOU بھی ہے اور خیبر کو ہم سب سے پہلے انگیج کرتے ہیں اور آپ لوگ ہمارے بیچ میں موجود بھی رہتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی خیبر کی جو چیزیں ہیں جو ہمارے ساتھ موجود رہتی ہیں وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہیں اور بہت شکریہ خیبر کا, آج بھی آپ لوگ ہمارے درمیان موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یور گڈ نیم؟ سارا گیلانی. سارا گیلانی. اب کیا کرتی ہیں؟ میں نے ایپ ڈیزائن کی ابھی. ویسے تو ہم لوگ ادھر BS ڈیزائن کے اسٹوڈنٹ ہیں تو FYP کے لیے میں نے ایپ ڈیزائن کرنے کا سوچا تھا. تو آپ اس طرح کیوں آئی ہیں, کیا رجحان ہے؟ کیا آپ کی مائنڈ میں ویب کا فیوچر ہے یا کس وجہ سے آپ اس طرح؟ یہ میں نے اس ٹاپک پہ کیوں کیا, یہ میں نے ایپ کیوں ڈیزائن کی ہے. میرا یہ تھا کہ مجھے انٹرسٹ بھی تھا UI UX ڈیزائن میں. ہم نے 4th سیمسٹر میں ہمارا ایک کورس تھا تو اس میں ہم لوگوں نے 2 ایپس ڈیزائن کی تھی تو وہ مجھے کافی پسند آئی تھی. تو میں نے کہا تھا کہ میں شاید میجر اسی میں کروں.
گڈ، یہ بات بالکل درست ہے، جس سے شوق ہو اسی پہ جانا چاہیے. لیکن آپ آج کل جو ڈیجیٹل دور آ گیا، پہلے تو ایک دم سے چیزیں ہو رہی تھی، اے آئی آ گیا، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ فیوچر میں کس طرح مقابلہ کر سکو گی، یا آپ کی کوئی اس طرح مائنڈ چلا جاتا ہے، پریشانی ہوتی ہے؟ سر مقابلہ تو نہیں کریں گے، پر ہم لوگ اے آئی کی ہیلپ تو لیتے ہیں. یہ ہے کہ اے آئی ہماری ہیلپ کر رہا ہے، تو اب جو ہے ہیومن کریٹیوٹی اے آئی اس کو کمپیٹ نہیں کر سکتا. تو یہ اے آئی ہے، پر پھر بھی ختم نہیں کر سکتا یہ ہمیں. مطلب آپ اے آئی سے گھبرا نہیں رہی؟ نہیں گھبرانا نہیں، ہیلپ لیتے ہیں ہم. ہماری مطلب اب تھوڑا کم ٹائم میں ہم لوگ کام کر لیتے کیا ہیں. اے آئی پہ آپ فل ریلائز کرتے ہیں کہ اے آئی بالکل درست وہ دے رہے ہیں؟ نہیں وہ تو نہیں دیتے، وہ تو ہے، یہ تو ہمیں پتہ ہے. تو اس وجہ سے پوری طرح ہم اس پہ اے آئی پہ ٹرسٹ نہیں کرتے. کیا نام ہے؟ امینہ نعمان. امینہ نعمان، کیا کرتی ہیں آپ؟ ابھی ایس ڈیزائن کی اسٹوڈنٹ ہوں، فائنل سیمسٹر میں. آپ نے کیا ڈیزائن کیا؟ میں نے برانڈ ڈیزائن کیا پورا اوور تھنکرز اور ایموشنلی برنڈ آؤٹ پیپل میں، کیونکہ پاکستان میں یہ بہت بڑا ایشو جو ہے وہ کریٹ ہوتا جا رہا ہے. اور میں نے جو ریسرچ کی تھی اس میں بھی یہی مسئلہ آیا تھا کہ ایٹ لیسٹ جو یوتھ کی ایج ہے نا، کہ جس طرح کے ٹیکنالوجی بڑھتی جا رہی ہے، جس طرح اے آئی بھی جو ہے انفیوز ہوتا جا رہا ہے، تو ان کے لیے یہ مسئلہ آ رہے ہیں کہ جاب مارکیٹ بہت پریشرائز ہو گیا، اس کے علاوہ پڑھائی بھی مشکل ہوتی جا رہی ہے. تو ان کے لیے جو ہے ایک سسٹم ڈیزائن کیا تاکہ وہ اس کے تھرو جو ہے ہیلپ آؤٹ لے سکیں کہ جو ہے کیسے ان چیزوں سے بریک آؤٹ کرنا. اچھا، تو آپ اس وقت ٹھیک ہے جو دور ہے یا جس طرح چل رہا ہے، اس سے آپ کنفیوز ہو رہی ہے کہ اے آئی یا ڈیجیٹل کا دور آ گیا، تو اس سے کچھ ہو رہا ہے آپ کو؟ کنفیوژن تو نہیں ہے، کیونکہ ہم جس طرح اس بات کو لے کے چلتے ہیں کہ اے آئی ٹیک اوور کر لے گا، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ اے آئی ٹیک اوور نہیں کر سکتا، کیونکہ جو اللہ تعالیٰ نے ہیومن برین جس طرح ایک کمپلیکس آرگن ہے نا، آپ جو چیز ڈیزائن کر سکتے ہو وہ اے آئی نہیں ڈیزائن کر سکتا، کیونکہ اے آئی جو ڈیٹا اس کے پاس آلریڈی پڑا ہوا ہے وہ اسی کے تھرو جو ہے وہ کرتا ہے، اس کو وہ الگ سے کوئی آپ کو آؤٹ آف دا باکس چیز نہیں ڈیزائن کر کے دے سکتا. وہ آپ تب تک نہیں کر سکتے جب تک آپ خود نہ کرو. اے آئی آپ کا کمپینین بن سکتا ہے لیکن وہ آپ کو ریپلیس نہیں کر سکتا. جی کرنگتو کو دیوخ کے منگسرا فاطمہ چکم دغا ڈپارٹمنٹ لیڈ کوي او ماشاءالله فرسٹ گریجویٹ نپس ایک دم ورته الله مکور کړی او ډېر قابله ده. موږ ورسره پښتو کې خبرې کوو، وایي چې پښتو لږه راځي، خو موږ ګورم چې څومره ټیلنټ دی. السلام علیکم. وعلیکم څنګه السلام. خیم تاسو څنګه یې؟ الحمدلله دوره زبردسته پښتو وی او څنګه لګنې تعارف وکړه زموږ ګرانو کتونکو ته. مالا پښتو خو ډېر خوښ نه راځي، ورې لږ راځي، لږ راځي، لږ پوهېږي په ټوله. او پوهېږي ټوله. دا ډېره ښه خبره ده چې دا لینګویج چې کوم دی که نه، هر زبان خپل مونږ وایي چې مادري زبان چې کوم دی هغه فرست دی. خو مونږ هم بس هغه پښتو دی، هغه دې وجې نه چینل هم پښتو دی، لږ هغه پښتو له خلکو ته هم پته ولګي چې یاره دا هغه وي. بهرحال مونږ مین ټینګ د بره راځو. څنګه لکه تاسو څه دا سټوډنټس چې کوم دې وخت کې ګورئ، یو پریشر ډیولپ دی، ډیجیټل میډیا راغله، بیا اے آئی एकदम راغلو، سټوډنټس موبایل کې دا هر یو ډیزاین که جوړوي یا کوم طرف ته ځي، پریشر شته؟ پریشر خو شته. او ولې لکه څه وجه باندې پریشر؟ پریشر اس لیے بھی ہے کہ کیونکہ لوگ جو ہیں وہ آج کل موبائلوں میں بہت زیادہ مصروف ہو گئے ہیں. جس طرح سے جب ہمارے ٹائم پہ اگر دیکھا جائے تو ہم لوگ برشز اور پینسل سے لے کے پہلے خاکے بناتے تھے، پھر اس کو برشز میں لے کے جاتے تھے، پینٹس کرتے تھے ہم لوگ. لیکن اب یہ ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہے وہ اے آئی نے اسٹوڈنٹس کو میرے خیال سے زیادہ خراب کر دیا ہے. یہ ہے کہ میں یہاں پہ ریمز میں پڑھاتی ہوں اور میرا اس طرح سے ہوا کہ میں نے ایک اسٹوڈنٹ کو کہا کہ خود کو انٹروڈیوس کرواؤ. اسٹوڈنٹ نے چیٹ جی پی ٹی کو کمانڈ دی کہ میرا نام علی ہے اور بتاؤ کہ میں کیا ہوں. تو یہ والے جو مسئلے ہیں وہ ہیں. لیکن کچھ بچے بہت اچھا جو ہے وہ ڈیجیٹل میڈیا کو استعمال کرتے ہیں اور ماشاء اللہ سے بہت آگے بھی نکل رہے ہیں. کہتے ہیں یہ تو ہمارا سائنس بھی، ہم نے سائنس میں بھی پڑھا تھا جب ہم پڑھتے تھے تو وہ الگ بکس تھے کہ ہر چیز کا عمل کا رد عمل ہوتا ہے. تو ہر چیز میں اسی طرح اچھے بھی ہیں برے بھی ہیں.
ये चलता रहता है, लेकिन क्या हम स्टूडेंट्स को बता सकते हैं, इसमें आप नया वो कर सकते हैं कि ये अच्छा है, आप इस तरफ जाएं? जी बिल्कुल, हम स्टूडेंट्स को बता सकते हैं. स्टूडेंट्स आजकल एआई का बहुत अच्छा इस्तेमाल करते हैं, डिज़ाइन में भी रह के, मीडिया में भी रह के बहुत अच्छा उस चीज़ का जो है वो इस्तेमाल करते हैं. और ज़्यादातर स्टूडेंट्स, जिस तरह आपको पता है कि आजकल जेन ज़ी जनरेशन है, अल्फ़ा है, तो वो ज़्यादातर जो है वो डिजिटल मीडिया की तरफ ही उनका जो है रुझान उनका ज़्यादा है. वालेकुम गुड सलाम. नेम? मलाइका, मलाइका कहाँ से हो? कश्मीर से. कश्मीर, इसलिए आपने कश्मीर वाला ब्रांड इधर रखा हुआ है. और स्टूडेंट्स कौन सी डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स? बीएस डिज़ाइन की. BS डिज़ाइन. और आप डिज़ाइन के स्टूडेंट्स हो और आपने ये वैसे नॉर्मली लगाया जो यूनिवर्सिटी में आप इवेंट होता है, या आपका शौक़ है कि मैं इस ब्रांड को मुतारिफ़ कराऊँ? मैंने असल में अपना कल्चर जो है उसको प्रमोट करना था, कश्मीरी कल्चर को. कश्मीरी चाय तो आजकल जो बनाते हैं उसमें ये डालते हैं, वो डालते हैं, लेकिन असल कश्मीरी चाय जो है वो तो कुछ और है. जो हमने सुना था वो तो उसमें नमक भी डालते हैं. असल कश्मीरी चाय जो है वो है ही नून चाय. नून का मतलब होता है नमकीन, तो असल में वो है ही नून चाय, नमकीन. नमक चाय नमक क्यों डालते हैं, क्यों पीते हैं? वो उनकी अपनी एक रेसिपी है, अपने कल्चर है, उस रेसिपी को उन्होंने अडॉप्ट किया. इसकी फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि शुगर से बचा जाए, शुगर से बचा जाए. नहीं, देखिए ये कश्मीरी है और ये इसका, चूँकि मैंने फिर जर्नलिस्ट हो के फिर थोड़ा सा स्टडी भी करते हैं इस पर कि ये है क्या. एक तो नमक वो जो वहाँ पे डाला जाता है, एक गला जो होता है ये आपका साफ रहता है. दूसरा इसने बताया कि जो शुगर का रुझान बढ़ रहा था तो वहाँ पे कश्मीर वालों ने उसमें मतलब कि जो बड़े बुज़ुर्ग लोग थे नमक भी शामिल कर दिया, तो वो उसका टेस्ट जो है वो नमक को ख़त्म, यानी शुगर को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने ये किया. तो ये बड़ा अच्छा वो एक्सपीरियंस भी रहा है. अभी कभी कभी मैं नमक वाला चाय पीता हूँ. हाँ. अजय कंगतुंगो दिवा के मुंगसरा दे डॉक्टर मोहम्मद शाहिद से मीडिया के असिस्टेंट प्रोफेसर दिलता पर यूनिवर्सिटी के माशाल्लाह डेर यंग मुक्ता मिलाओ शो संग जी तासो दिवा के स्टूडेंट्स की मीडिया की इंगा टीमम दाव यो खुदल तजुंगा कम जॉब फेयर पॉले सरा खैबर नेटवर्क दागा यो हसवी चे नवे टैलेंट नवे सरावली होता सुस्सा नज़र दे मीडिया स्टूडेंट्स कम तरफ डेर ज़्यादा غدي او خاص کر کوم ډیجیټل دور بیا ورپسې اوس AI راغله ټینشن شته. اصل کې یو خو نن سبا چې ډیجیټل ایج دی AI پرټیکولرلی کنه چې AI په میډیا کې څنګه یوز کیږي, په نیوز رومز کې څنګه یوز کیږي, او نن سبا مطلب چې سوشل میډیا سٹارټ کې زموږ داوا چې لکه په پرنٹ میډیا با په ټلویزیون با په دې باندې ریسرچز کېدل, سټډیز به کېدل, د تھیسس چې کوم سټوډنټس ځان کوي. او چونکې AI راغلی نو AI والے سره تھیسس کېږي یا د سټوډنټسان په دې فوکس کې چې لکه د AI په نیوز روم کې څه رول دی, په نیوز میکینګ کې یا په مختلف یا گیم ډیزاین کې یا ډیزاین کې دې کې څنګه یوز کېږي که نه. او بل چونکې دا اوس کنورجنس والا ایج دی چې مطلب چې زیاتره سټوډنټان دا چې کوم ایونټ هم نه ارینج کړی په دې کې تاسو وګورئ جاب فیر کې, نو په دې کې چې کوم دی نو د AI یوز هم شوی دی او ډیزاین خپل سټایلز دي چې کوم څومره نن سبا زموږ چې څومره کورس هم دی کوي هغه سره وخت سره سره اپډیټ کوو که نه. لکه اوس زموږ په MS کې AI اینڈ میډیا ټیکنالوژي یو کورس انټروډیوس کړی ریسنټلی که نه, دا مخکې نه و, یا داسې نور میټاورس باندې کار کېږي لګیا دی, دا د ډیجیټل یو ایج یو سره ریلیټډ یو سبجیکټ دی که نه, دا پهله نه و. نو اوس زموږ PhD تھیسس ریسرچ چې کوم کېږي, د MS ریسرچ چې کوم کېږي, د ټولو کې فوکس دی چې په هغې کې زموږ ټیچرز دي د ټریډیشنل میډیا والي سره چې څوک ریسرچ کول غواړي سټوډنټس, نو هغه ټیچرز هم هغه مینیج کوي, او که د سوشل میډیا والي سره کوم سټوډنټس تھیسس کول غواړي داسې هغه ټیچرز هم شته چې هغه مونږ یې حواله کوو. جی رنګتونکو دی وخت کې مونږ سره مونږ چې کوم سټال لګېدلې یا کوم د ځکه جاب فیر کې یقینا تاسو پورې دلی هم وي چې زیاتره یونیورسيټي مونږ انګیج کوي, ولې چې مونږ کیپیسټي یعنی د اکیډمیک په لحاظ سره سټوډنټس ته هغه ورکولو باندې. ما سره دی وخت کې وقاص صاحب ناسته. وقاص صاحب تاسو ته لیدې شي ډېر مشهور, خو ما نه عمر کې ډېر مشر دی, ډېر زیات مشر دی او مشر په ایکسپیرینس کې هم دی. ماشاءالله خیبر نیوز, K2, خیبر انټرټینمنټ دی پروډوسینګ پروګرامینګ مختلف قسم کې هغه باندې دا کار کوي. او نن چې کوم اکثر د پاره دا جاب فیر کې یا انټرویوز سټوډنټس اخلي, نو نن تاسو ګورئ چې بشمیره سیویګانې چې کومې دي هغه دي اکټه کړي دي سټوډنټس والا. سوې وکاس نن سورا پورې سټوډنټس انټرست
خیبر ایز ان خیبر نیټ ورک تاسو زه څنګه چې تاسو د خیبر نیټورک خبره وکړه نو د خیبر نیټورک چې دی یو پریکټیکل اگزامپل زه خپله یم چې مونږ هم داسې د سټوډنټس ایج نه سټارټ کړه او ماشاءالله نن مونږ سره دومره ایکسپیرینس دی چې مونږ د خیبر د مخې د خیبر نیټورک د مخې چېرته یو جاب فیر کې ناست یو دلته رفاه یونیورسټي کې ان کولابریشن د دوی سره دلته چې کوم سټوډنټان دي دای کوم چې پروجیکټس ډسپلی دي او چې د کم حده پورې چې د خیبر نیټورک سټوډنټان او د ینګسټر سپورټ کولی شي هغه مونږ کو لګیا یو او زیاتره سټوډنټانو چې ما دا وکړه چې د هغې د جاب نه زیات چې دی د هغې د کاونسلنګ هم پرابلم دی ولې چې تھیوري کې او پریکټیکل کم لایف کې چې دی هغه ډېر غټ ایکسپیرینس وي او خیبر نیټورک همیشه کا پېښور وي که د خیبر پښتونخوا که د مردان سیمه وي که د چارسدۍ که د کم یو کلی وي هغه خیبر نیوز تاسو یو ځای نه دی پریښې او بیا چې د خیبر اوس د اسلام آباد خبره وشي نو ماشاءالله اسلام آباد کې اول اوور پاکستان چې د خیبر نیټورک خپله د خبره هغه وزیر پیلاوي لګیا دی په اسلام آباد کې خو داسې یو یونیورسټي پاتې نه ده چې مونږ ورسره ان کولابریشن کې نه یو یا مونږ ورسره ایم او یو نه کړي او مونږ هغې سره انیشیل ان فیوچر پروجیکټس نه کوو لګیا یو نن ما هم چې دی دلته به دی د نن د ایونټ کې د جاب فیر رفاه یونیورسټي چې کوم مونږ سره یو ځای مرسته کړې ده مونږ یو ځای جوائن کړی دی او کړی دی دغه ارګنایز کړی دی نو دې کې چې دی ما ډېر زیات ماشومان وکړه آلموسټ 30 نه زیات ماشومان داسې دي چې د هغې شارټ لایف سټایل لکه د په هغې په لایف باندې هغه مونږ شارټ سټوري جوړولی شو خیبر نیټورک هغې ته پلیټفارم ورکولی شي او هغه پروموټ کولی شي نو ډېره مننه ستاسو د خیبر نیوز او د خیبر نیټورک چې مونږ ته هم داسې اپورچونیټي راکړې ده او داسې ماشوم کې چې کم ینګسټر چې کم راتونکي دي هغې له هم اپورچونیټي ورکړې ده ډېره مننه جی ګرانو کتونکو تاسو زموږ نننی پروګرام زما کیپټل ډیری خصوصي په دې ونیولې وه پکې چې زم ګورو چې دا تاسو دپاره هم اویرنس دی خاص کر زموږ پښتانه د دې انډسټري نه بطور زه چې ګورم زموږ فیملی داسې یو چینل دی چې انډسټریز کې کم وګورو اسلام آباد چونکې هب دی اسلام آباد کې ډېر غټ انډسټریز وي خو بیا تاسو په خپله د دې یونیورسټیز چې کم هغه دي هغه نه واورېدل چې خیبر ته ولې فوکس کوي چې دا دلته سټوډنټس ګرومینګ د هغې جابس د هغې تحفظ ډېر زیات خیال ساتلی کېږي او نن هم دغه وجه ده چې ډېر زیات دلته خلکو اپروچ دی او نو موږ مقصد هم دا و چې تاسو ته اویرنس هم ورسي بیا دې پروګرام کې تاسو ولیدل چې سټوډنټس کې ډېر زیات ټیلنټ دی هغې مختلف چې کم پروجیکټس باندې کار کوي او په داسې وخت کې چې کم ډیجیټلایز دور دی او اے آئی د پریشرز دغه نو سټوډنټ چې کم دی د دې مقابلې دپاره بیا خیبر نیټورک کې بیا کیمټیک چې کم دی یعنی خیبر اکیډمي چې کوم هغه دی هغه په حوالې سره که تاسو ګورئ نو هغه هم د نوې جنریشن د نوې کول دپاره زموږ دور اوس ختمیږي خو اوس د نوې جنریشن دپاره ډېر زیات مواقع میلاویږي نو همدې سره زموږ پروګرام وخت سر ته رسي انشاءالله نه پروګرام سره بیا تاسو خدمت کې حاضرېږم تر هغه ساعتې پورې غواړم تاسو نه اجازت الله په امان